بسم الله الرحمن الرحيم منګا د یومي شهدا چې کوم په 4 اگست باندې موږ مناو د هغه د پاره موږ په دې پولیس لین کې د بلډ کیمپ لګولې دي منګا چې کوم د هغه د دینه وینا خلو د شهدا د پاره په 3 تاریخ باندې موږ دا بلډ کیمپ لګولې او د 4 تاریخ باندې موږ دا مناو هغه د شهدا د غره پاره موږ دا مناو او ختم قران په کې هم کو نن ختم قران هم کو او بلډ کیمپ هم لګولې نو په هغه کې چې کوم دین موږ دعاګانې وکړو کې د شهدا د پاره ټول ملک دا شهدا لپاره پاکستان د پاره موږ پاره کې دعاګانې وکړو او ختم قران مو پکې وکړو سران پکې زموږ ټول موجودو خپل موجودو او پاره کې چې کوم دین موږ دا کیمپ ولګولو بلډ مو واغستلو او دا بلډ او ډیسپیان صاحبان هم زموږ ټول موږ سره موجودو قران ختم کی او بلډ کیمپ کې او دعاګانو کې را سره شریف پاره کې زموږ ډیسپیان صاحبانو افسرانو چې کوم دی هغه هم بلډونه ورک هغه نه موږ بلډونه واغستل د دې شهدا او دغه د پاره مناوې دوه لپاره کوم چې 4 اگست باندې موږ د شهدا د مناوو هغه لپاره موږ بلډ واغستل.